پښتونه چا ویش کړی چا رو چکړی نو زه د ارمان لونی خورکی ته وړانګ ته بلنه ورکوه چې تو روشي تو ست خپل خیالات ډالی کو وړانګه لونی اوه موبایلی ولر ستاش بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ یو داسې ټاټوبي ته راټول شوي یو چې دا مشران به خبر وي. یو ورځ زه مشر منظور ناست نو مشر راته مجلس کاوه چې په وزیرستان کې به داسې لوی لوی اتړونه وو ګډ اتړونه به وو ښځې او سړي او د کلي پیغلې به یو ځای مشران ناست دا به خبر وي. نو اوس چې زه کوم دا شاوخوا میدان ګورم غوا خوا چې کله ما وکته نو یو شی رایه شوی چې دلته لوی لوی میدانونه د اتڼ وو هدیرې وړې وړې وې زما یاد شي. نو د عارف افغان شهید د دریم تلین په مناسبت دلته راغلو پښتنو افغانانو مشرانو ځوانانو علما کرامو مشر منظور پښتین تاسو ټولو ته سلامونه احترامونه. موږ یو داسې کورنۍ ته د یو داسې کورنۍ خوا ته راغلي یو ناست یو یو جلسه لمانځو یا یو تلین لمانځو د یو داسې چا چې د هغو د کور یو لوی تسلسل د مبارزې را روان دی. دلته چې کومه شاته هدیره پرته ده په دی په دې کې چې کوم مړي پراته دي هغه یو داسې څوک دي چې هغه ملګرو په بار بار وویل چې دا په خپله ذاتي بدۍ کې نه دي مړ. دا هغه خلک دي که موږ د فاروق شهید خبره وکړو که بیا راځو اسحاق ابراهیم بیا تر عارف وزیر پورې. دلته خبره دا ده چې عارف کله چې فاروق شهید اول وار ووژل کېده دلته چې پر وزیرستان باندې کوم جنگ رالی د هغه جنگ شاته څوک دي د دې جنگ مقصد څه دی دا جنگ ولې را روان دی و دې ته اول وار دې کورنۍ ګوته ونیوه و دې جنگ ته اول وار فاروق شهید ګوته ونیوه چې دا کیسه داسې روانه ده چې کله په وزیرستان باندې تاجک ازبک چیچن راله دلته له خلکو سره یې کورونه جوړ کړه دلته خلکو سره رشتې وکړې بیا په یوه نامه په بل نامه باندې وسلوال راله خلک راله دلته جنگ شروع شوی. دوی وایي چې کله به طالب رالی په زوره به یو کور سړی ووایي وایي به ما ته ډوډۍ راکړه چې هی به لیه کور په زوره ډوډۍ یوړه سي هغه طالب به څه واتئ پوجي به رالی دا خلک بیا وویل چې تا ولې طالب ته ډوډۍ ورکړه. دلته چې موږ کله خبره ږدو چې دا جنگ چې کوم دی د دې جنگ سر چې کوم له کومه را شروع دی کله ما ته د وسلوال په هر نامه راځي د دوی چې موږ پل اخلو اخلو د ارمان یو شیر دی وایي یوه پرښتې ستا پر ایمان باندې موږ شک نه لرو خو چې خبر راځي راځي بیرته تر تا ورسي. موږ چې کله د دې وسلوالو قدم را اخو را اخو را اخو را اخو راځي بیرته د دوی تر کینټو ودري که وسلوال په هر نامه دلته راغلي دي که وسلوال په هر نامه دلته توپک اخیستی دی دی چې کله موږ د دې پل را واخو دا راسي د ستاسو تر کینټو ودري. دا جنگ د دې جنگ اصل مقصد چې کوم وایي د دې جنگ پر شا چې ولاړ څوک و دا دې کورنۍ خلکو ته وروښیل په دې یې په یو ځای پنځه کسان نه دي وروزلي د دوی پنځه کسان په یو ځای وزلو وجه هم دا وه چې دې جنگ ته وایي چې دا جنگ نه دی دا د ستاسو فساد دی چل مو زما وطن ته دی ستا چل زما وطن ته دی ته زما وطن ته راننوځې. دلته د دې خلکو د دې شهیدانو دلته ناست سراج د دې کورنۍ چې کومه ده علي چې کوم دی د دوی شاته هغه لوړه مبارزه هغه لویه مبارزه پرته ده چې دوی به دا په مخه وړې او ښه په نره او ښه په مړانه یې وړې هم ده. دا اوس لنډ د علي وزیر چې کوم جیل وایي دا د هغه تسلسل را روان دی. دلته په موږ او تاسو باندې دا فرض جوړېږي چې موږ به د دې کورنۍ سره د دې د کورنۍ چې کوم فکر دی یا د دې جنگ په خلاف چې کوم درېدلې دي دوی چې کومې قربانۍ ورکړې دي موږ به په هر صورت په هر حالت سره د ورتله دې سره درو. دلته زه ورته ګورم دوه باران څاڅکي شروع سي ځوانان دي ولاړ سي بیا کښېني بیا دغه سي د عارف وزیر دښمن و ګولوی ته سر نیولی وایي باران څاڅکي دا اسانه دي باران ته به درو ژلۍ ته به درو و سیلابونو ته به مخامخ درو بله به کوو چې تر څو دا وطن خپل کړو
چې تر سو دا لوی لوی میدانونه بیرته دا تان میدانونه سي چې تر سو دلته امن راسي دلته خلک چې کم د دې خلکو چې کم زوند وي زموږ د پښتنو چې کم د ګډ د یووالي چې کم زوند وي کم چې زموږ د وطن د دې د سوسایټي چې کم یو زورور یو مضبوط سټرکچر وي هغه به بیرته بحالو د هغه د پاره به دا ټولې ستونزې دا ټول مصیبتونه به موږ پر ځان وړو کاریف وزیر خپله ککرۍ د دې وطن د دې خاورې د سوکالۍ دپاره په دې خاوره کې لکه د غنم شنکه دارنګه دلته په وزیرستان کې موږ اوږده نه ځو په وزیرستان کې چې کوم مرګونه کږي په ټارګېټ کیلینګ ستا ملک ووزل سوی ستا ملا ووزل سوی دلته طالب ټارګېټ سوی د مدرسې واړه طالبان چې کوم دي دا ټارګېټ سوه د مدرسې ملایان ټارګېټ سوه دلته قامي مشران ټارګېټ سوه دلته ځوانان ټارګېټ سوه دلته سیاسي پارټیانې چې څومره هم دي دا ټارګېټ سوی دلته تا چې څوک وزني دلته چې څوک د توپک سره راغلي دي دا په دې تا نه وزني چې ته د پلاني جماعت ملګری یې ته د پلاني مدرسې سره راوتلی یې ته یا ملا یې یا امی یې یا انقلابي یې یا هر څوک یې دلته موږ او تاسو په دې باندې وزني چې ته پښتون یې دلته موږ او تاسو په دې وزل کړو چې موږ د دې خاورې مالکان یو دلته موږ او تاسې په دې وزل کړو چې موږ هر وخت و جنګ ته جنګ ویلي دي موږ له خلکو سره په جنګ کې ملګرتیا نه ده کړې دا وطن د دې د وطن تاریخ چې کوم دی دا به اوس هم موږ دو دلته به ملاکتن د ځان مرګ له موږ جلا نه بولي دلته به یو ځوان چې په تحریک کې شهید شوی دی یا که یو ټیچر شهید شوی دی که یو اس پی شهید شوی دی که یو پښتون پوځي شهید شوی دی دا به یو څوک هم له موږ ځان بل نه بولي نه به موږ دا جلا بولي چې دا بل ځای شهید شوی دی دا ټول په دې وزل کړي چې څوک هم پښتو ژبه وایي که چا سره هم د افغان وطن تاریخ پروت دی څوک هم ځان ته پښتون افغان وایي دا وزن به له موږ سره وي باید چې موږ نورې دا وړې وړې ټولنې ختمې کړو دا واړه واړه کیسې ختم کړو چې دا پلانای ځای دی دا پلانای خیل دی دا پلانا دی دا د دې جرګه ده دا دغو جرګه ده دا دغو جرګه ده په پښتانه کې یوه جرګه ده لویه جرګه ده ټول چې څومره پښتانه نمایندګي ده هغه به راځي پخ کې به کږي لکه څرنګه چې میرویس نیکه کړې ده لکه څنګه چې احمد شاه بابا کړې ده دا جرګې د ټول وطن نمایندګي کوي دلته چې کومې جرګې وړې وړې جوړه شي دا زموږ د جرګو اهمیت ختموي زموږ جرګه زموږ عدالت دی زموږ سینټ دی زموږ اسمبلۍ ده په دې کې د زموږ هره مسله حل کړي دلته چې کوم د جرګې مشران دي دلته چې څو زموږ ټول پښتانه د جرګې وړ خلک دي موږ هر پښتون هر ځوان چې راسي موږ جرګه هم راغوښتلی سو هم یې کولی سو هم د دې جرګې فیصلې پاللی سو دلته د دې جنګ د ختمېدو دپاره چې سبا بل عارف نسي شهید چې سبا بل فاروق نسي شهید چې سبا بل داسې په لکه مشر منظور پښتون دی باندې چې دلته دا اوس ملګرو وویل څو وار وویل موږ وزیرستان ته په راتګ باندې هرکلی وایو دا وزیرستان جنوبي پښتونخوا پېښور او دا ټول زموږ وطن دی موږ به ودې ته ځو په دې کې د یوه هرکلی ضرورت نشته موږ به په یو بل باندې حکم کوو چې ته به خامخا راځې دا موږ د ګلکس په لار رالو ډېره لنډه لاره وه بیخي ډېره کمه فاصله وه موږ له دومره وختونو په دې فاصله باندې پرې پاتې یو موږ به دلته سره ځو راځو خامخا به ځو د یو بل مننه به هم نه کوو دا زموږ وطن دی په دې وطن کې به موږ پراخ ګرځو دلته د زموږ د وطن د زموږ د پښتونخوا وطن چې کوم کلتور دی دا به ژوندی ساتو کوم د میلو کلتور مو دی دا به ژوندی ساتو کوم مو د یو په اخترونو کې د رایه ځای کېدو کلتور دی دا به ژوندی ساتو موږ باید په فیصلو کې چې کومې فیصلې کږي کومې کوم وطن کار کوم روان دی دا اوس ملګري وویل چې د ځوانانو پوره نه شوه ملال یوسفزی بیا دا شعر بدل کړی دی که د ځوانانو پوره شوه که نه شوه زه دا وایم جلا جلا پوره مره نشته په یو ځای به دا کار کوو وطن دی ګډ به سره چلوو خاوره ده ګډه به ژغورو دا د جنګ چې کوم دی د دې مخه به ګډه په یو ځای باندې نسو په دې جنګ کې ستاسو به د دې وطن ښځې چې کومې دي چې په ګر ژوند یې چا پلو نه و لیدلی هغه په یل بوښو له وطنونو وتلي دي د سوات ښځې په پسونو ښځې ورکې شوې دي له کورونو نسته په میسنګ پرسن کې دي دا د وطن جنګ دا جنګ چې کوم دی دښمن چې کوم زموږ پر وطن راغلی دی دا جنګ د رهي نه
دشمن پر دې وطن باندې ډالر غټي دلته خلک پر دې زموش د وطن پر جنگ باندې کورونه چلای اغا په جلا په بهر ملکونو کې جزيره اخلي موږ به د دې جنگ مخه په خپل زور د خپل مټي په زور نیسو موږ به خپل دا کم چې مشران راوتلي دي که منظور پښتون دی که نورې سیاسي پارټیان دي که هر څوک دي موږ به د دې خلکو ملا مضبوطوو په دې شرط به مضبوطوو چې موږ به نیشنل ایجنډې ته راټولږو موږ به د کام یوه خبره کوو یو څو نقطې به ودې دلته ږدو بیا به ټول پښتانه ورا یو ځای کږو دلته ناست مشران دي ځوانان دي باید چې موږ خپلې خویندې لونه چې کوم دي دا سکولونو ته ولیږو په دوی باندې سبقان ویایو دا ډېر ضروري کار دی باید که څه هم دلته نصاب چې کوم دی دا د پاکستان دی په دې کې ډېر هر څه بلکې درواغ دي زموږ هېڅ نشته په کې خو دا ډیګري اخیستل چې کوم دي یو سبق یو شی زده کول دا ضروري دي نور موږ ټول پښتانه یو په افغان وطن خبر یو په خپل نیشنلیزم باندې خبر یو کوشنیانو ته به نیشنلیزم هم ورښایو په پښتونخوا وطن به یې سره مور خلاصوو په وسایلو به یې هم خبروو د جنګ و شاته د دې اسباب چش دي په دې به یې هم خبروو خو وطن به هم په ګټو او د دې وطن چونکې دا زموږ مجبوري ده چونکې تر اوسه موږ په دې ریاست کې ګډ خلک یو موږ د دې ریاست شناختي کارډ لرو نو موږ به سبقان خامخا په نجونو وایو نجونو کورونه جوړوي نغاریان جوړوي وطن به راګټي په څومره چې هم ترقي یافته خلک دي هغو په یو ځای باندې کامونه ګټلي دي چې کله کام د کام په صفت پوره سي کام معنا ښځې او سړي ګډ دا کامونه جوړوي نو که موږ غواړو وطن له جنګه وژغورو که موږ غواړو دا تیارې ختمې سي د رڼا په لور سفر وکړو نو موږ به په دې مبارزه کې ښځې او سړي یو ځای وړو او اول کار به موږ دا کوو چې موږ به په زوره باندې په نجونو سبقان وایو که چا دا سبقان نه ویل باید چې دلته پښتانه مشران جرګه وکړي په دې جرګې کې دا فیصله وکړي چې د چا په کور کې منجلۍ وه سبق به خامخا په وایي دا باید چې د جرګې فیصله سي بیا موږ وطن جوړولی سو بیا قام جوړولی سو زموږ سړي الکوان بې سبقونو ګرځي موږ ښځې بې سبقونو ګرځي دا رنګه چې حالات دا رنګه ګډ وډ وي نو موږ به هره خوا رانیسو موږ به که څه هم حالات سخت دي په دې سختو حالاتو کې له غلامۍ د راوتلو کار هم دا دی چې موږ به هم کامي مبارزه کوو هم به د پاکستان نصاب چونکې زموږ مجبوري ده هم به دا وایو هم به کور ته ډوډۍ ګټو هم به کلی ساتو هم به اختر کوو هم به بله کوو هم به سبقان وایو په وچې ډوډۍ به یایو په تس نس به سبقان وایو دا دومره ناوله ده خبره نه ده موږ دلته چې هر چا سبق ویلی دی په ډېرو سختو یې ویلی دی په ډېرو خواریو یې ویلی دی چونکې پښتونخوا وطن که څه هم غني وطن دی خو موږ یې واک اختیار نه لرو د کله کله د اوبو وصل یا نه لرو خو شکر دی بارانونه ډېر سو باید چې موږ یو داسې علاقې په نیول پلانونه جوړ کړو چې دا د علاقې اوبه راوګرځوو دا اوبه دلته ذخیرا کړو چونکې واڼه په باغونو چلږي د واڼه باغونه دي دلته خلک کښتکاریانې کوي نو باید ودی هر شي ته موږ په خپله نظر وکړو یا دلته چې کوم لوکل یا سیول ادارې دي دا ودی ته مجبوره کړو چې دا زموږ وطن چې عام کارونه کوم دي دا په یو ترتیب باندې روان کړي نو د ستاسو وخت نه اخم مشر منظور به مجلس کوي مجلس خراب دی تاسو ځوانانې باید په ښه په تسلۍ واورئ موږ و دښمن ته سینې د کړې دي په باران کې باید چورت نه وو نورې سختې موږ ته ګوري دا سختې به ټولې په ځان وړو بیا هلته وطن جوړه شي بیا هلته به خوشحالیانې راځي بیا بالته مشتلینونه نل مانزو ډاکټر صاحب خبره ده بیا به موږ غازان مانزو بیا به موږ دلته تڼونه کوو خپلو شهیدانو قبرونو ته به زیرې وړو چې د ارمان پسیلي یو شعر لیکلی دی وی کوم ژوندی د ازادۍ د اتڼ برخه به یم که چیرې مړ ومه نو زیری مې تر ګوره راوړئ نو موږ به شهیدانو ته د ازادۍ زیرې وړو او خپله به د ازادۍ اتڼونه کوو نو دا هغه وخت کړي چې کله موږ لاسونه سره ورکړو دا مصیبتونه او سیاست ته مخه کړو سیاست د ډېرې سړې سینې کار دی سیاست ته به موږ په ډېره سنجیده طریقه ګورو دا د جذباتو کیل نه دی په سیاست کې به موږ دوه قدمه مخته ځو درې قدمه به شاته راځو نو دا ټول کار چې کوم دی دا موږ ته ګوري باید چې ویې کړو او ښه په مضبوطیا یې وکړو ښه په لویه وسله باندې یې وکړو نور مو وخت نه اخم ډېره مننه خدای مو لره